السلام علیکم دوستانو، نن مونږه غنی خان ډیرې ته راغلی یو. زمونږ نننی ویلات په غنی خان ډیرې دی، دې ته پشکلا وتی میوزیم هم ویلی شي. نو راځه بر ورخیجو چې د دې د مناظر وګورو، دې کې څه څه دي. هانو دوستانو، اول به مونږه د غنی خان ډیرې چې کم میوزیم دی، دا بلډینګ دی چې دی، د دې مخې ته چې دا کم وړوکې غونډې باغ جوړ دی، ډېر ښایسته دلفریب باغ دی. نو اول دی کې لږ ګرځو، بیا به ان شاء الله دنه میوزیم ته ورځو چې میوزیم کې دنه کم کم سیزان پراته دي، دا تیر وختونو، یعنی دی کې ګندارا آرټس چې کم زاړه باقیات روتی دي. نو اول ګیر چاپیره دا باغ ګورو، نو زه پکې پرو روټه چهل قدمی کوم. تاسو مرا سره ګیر چاپیره ګورئ، ځکه چې داسې سیاحتي زیونه یا تفریحي زیونه په چارسده کې ډېر زیات کم دي. نو دا خو ډېر د چارسدې بازار نه لږ فاصله کې دی، خو بیا هم دا لس و تو منټو لار ده. که په موټر سایکل راځي یا په پل ګاډي کې راځي، نو ډېر په اسانه باندې دا روډ د پاسه ده، او تاسو مخامخ دی مناظر ته وګورئ. ګیر چاپیره دا زبردست ډیزاین کې لاري جوړې کړې دي، ښه چمن یې ډېر زبردست کټینګ کړی دی. نو اول دی خوا زه لږ تاوېږم، نو دغه ایریا به وګورو چې دا خوا سي دي، ځکه زه په خپل هم په لومړي ځل راغلی یم دې ځای ته. هنو دوستانو، میوزیم ته دننه ورتلو نه مخکې دا بره چې کوم دی، داسې ښکاري دا بره چې کوم بلډینګ ښکاري، نو دا زوړ میوزیم و، اوس یې دا نوی بلډینګ جوړ کړی دی. نو راځئ اول دی بره ځای ته خیچو چې دا څنګه دی، نو دا به وګورو. نو راځئ ما سره مخکې راځئ. حجي نو زمونږ راتلو سره دلته اوریزم راغه په کافي، او پتی زول شورو شو دا پانی تاسو مینې په ما باندې را روانې دي، بره دونو نه راغورځېږي. نو ډېر زبردست موسم دی، او مونږ دا د زوړ میوزیم چې کوم زوړ عمارت هغې ته مو انټر کېږو، دا به مو ګورو. دا د دې نوي بلډینګ نه کافي اونچایه باندې دی، او دې کې چې کوم دا باغ نما ځای جوړ دی، دا د لاندې باغ نه زه وایم چې ډېر دلفریب دی، ډېر زبردست جوړ دی. نو خو دا بلډینګ هم پکار دی چې دا هم داسې تزین و آرایش ولو کی، ځکه چې د دې ویلیو همدغسې ده چې څنګه دا لاندې بلډینګ دی. نو اخوا خو ښکاري چې کار هم پکې شروع دی، خو بیا هم تاسو وګورئ ډېر زبردست منظر دی، او ډېر مزه کوي. دا یخه یخه هوا هم لګي، او دا ونی بوټي یو خوا بل خوازي راځي، تاسو ته په خپله ښکاري ډېر سور کوي. زه خو ډېر زیات انجوای کوم، او تاسو لم پکار دي چې دې خوا را چکر شي. سو ویم که تاسو ته بیا داسې موسم مهیه شي څنګه چې ما ته مهیه شوی، ځکه چې الله فضل وکړو، ځکه زه ډېره سخته ګرمي وه، او زه چې چېرته هم ویلاګ لازم، نو زما دا دغې چې زه د غرمې ټیم کې یا داسې ټیم کې لاړ شم چې سوکینه چې ښه په آرام پکې خپل ریکارډینګ وکړو، ځکه چې مونږ خو خلکو را وستوله یا خلک چې ویډیو کې راشي دغه څه معنا نه لري چې کوم ځای وي چې راشي. نو تاسو وګورئ دې ګیر چاپیره علاقې ته، ډېر زبردست خوند کوي. او ما خو تاسو ته وویل چې دې وخت کې اوس کوم موسم دی، سو ویم که تاسو دلته راشي او تاسو ته بیا داسې موسم مهیا شي. بس اوس دا دې باغ دې بلې غاړې ته وو، ځکه چې دا دې مینس کې لار ده، یو سیډ خو تاسو ولي دا بل سیډ هم وینو. راځئ نو دا سیډ هم همدغسې زبردست جوړ دی، شینکی شینکی دی، او ډېر پرسکونه ځای دی، ځکه چې نه پکې څه شور شته، نه پکې څه نور څه ډسټربنس شته دی. نو تاسو په خپله وګورئ، خو دا اوټینګ ځای دی. نو دوستانو، دی وخت کې اوس میوزیم ته دن ور روان یم، او دی کې به دن اوس ان شاء الله تاسو ته کم نوادرات پراته دي، یا کم د پشکلاوتی دور هغه کم باقیات دي دلته محفوظ پراته دي، د هغې باره کې به څه خبرې اترې وکړو.
او بل د غنی خان د استعمال چې کوم سیزانو هغه دلته پراته دي، نو راځي دنه ورزو او چې دغه سیزنو نظارو. خجی نو دا تاسو وګوره، دا نوی ډیزاین خو نه، خو زوړ ډیزاین تمانچی دی، پیسټل دی، نو دا خو ما چرته په خپل نه دی لیدلی، ځکه چې اوس خو مونږه لیټیسټ وینو او دا غا د انګریزانو دا وخت چې ورته ویلی شي هغه اسلحه ده، رنگارنګ تمانچی دی. تاسو وګورئ دی خو دا غټ ټوپک هم پرتی دی، دا ټوپک خدا سي ښکاری چې اوس موجود دی، خلکو سره شته دی همدارنګ، خو ډېرې پکې داسې دي چې اوس موجوده نشته دی. نو دا هغه زوړ یادګار پروت دی، ځکه چې اوس خو اټومیټک اسلحې روتی دي او د دې دور خو ختم دی. دا ورپسې په دویم پورشن کې د ساز او آواز انسټرومنټ پراته دي، تاسو وګورئ. دا ورپسې چې کوم دی یوه ده، موږ ورته یوه وایو، کلبې پسې تړلي پټې پې وارئ. او بیا ورپسې دا غالبا د غنی خان جامې دي، دغه سفلې دي، بند سفلې دي، پنجېدار مورته وي. او دا نور چې کوم دي مسخو ورته دغه د عمران خان سفلې هم وي. خیر، دا ورپسې دا د استعمال لوښي دي، نو دا اوس هم استعمالېږي، خو هغه ټیم کې به هم دا وو. او دا پخوانی زاړه لاټینونه پراته دي، نو دغه میوزیم دی او دا پکې دغه دی وزو. اخو هغه ګندار آرټس چې کوم ارس دی هغه به وګورو. پجینو دا د ګندار آرټس یعنی د قبل مسی چې کوم په خدایانو کې کوم هغه داغې هغه جوړ کړی شوی سټیچوګان ورته وي یا بوتان ورته وي هغه دي. دې غونډې ګلرې کې د لایټنګ ډېره مسله ده، لایټنګ ډېر کم دی. او دغه ارسی دی پکې دا د اوسنو خلکو لپاره یو سبق هم دی، ځکه چې ډېر قومونه تیر شوي دي، فنا شوي دي. دا د موجوده قوم لپاره یو سبق دی چې دا قوم به فنا کیږي یو ورځ. خپل الله ته مونږ رجوع وکړو، اوس بلې ګلرې ته ورځو. حجی نو دې ګیلرۍ کې خدا تصویران پراته دي، خو زه خو په خپله نه پېژنم چې دا څوک دي، ځکه هیسټریم دونه کتلې نه ده. او بغیر تیارې میوزیم ته راغو، تاسو ته پسې روشنی هم نشو اچولی، خو فلحال زه تاسو وګورئ او خپله بیا روشنی واچوئ چې دا څوک دی. دې نه پس په دې بلې ګیلرۍ ته لاړ شو، یې کې به وګورو. خو دلته د لایټنګ ډېره زیاته مسله ده، ځکه دا حجی نو زه امید لرم چې ستاسو به دا ویلاګ خوښ شوی وي. نو که خوښ شوی هم وي نو لایک یې کړئ او شیر یې کړئ، او دا چینل کوم نی سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ چې زموږ نور نور ویډیوګان تاسو ته درسي. او په دې ځای باندې زه ستاسو اجازه غواړم. والسلام.